قدرمنو لیدونکو د ننګرهار په ولایت کې د اسلامي دولت د ډلې په وړاندې د فعالیتونو په اړه مو واورېدل چې په وړاندې د بی پیلوټ الوتکو هوایي بریدونه هم دوام لري. موږ غوره وګڼله چې په دې تړاو تاسو ته د تازه معلوماتو دپاره په خپله په سیمه کې د خپل همکار څخه تاسو ته د همدې شیبې موثق معلومات در واورو. د امریکا غږ خبریال ذبیح الله غازي صاحب موږ سره مل دی. ستړي مشی غازي صاحب، په پیل کې که د داعش د مشر د وژل کېدو نه وروسته په دې سیمه کې پر حالاتو باندې یو څه رڼا واچوئ، مهرباني. مننه ښایسته جانې. نن که څه هم د ملي امنیت لوی ریاست اعلان کړی دی چې دا چین په ولسوالۍ کې د افغانستان او پاکستان دپاره د داعش د ډلې مشر حافظ سعید وژلی دی. د دې نه وروسته د ولسي خلکو غبرګونونه خورا توند وو. نن د ننګرهار ولایت کې راټول شوو قومي مشرانو چې د شینوارو ولسوالۍ ځینې قومي مشران هم پکې شامل وو، دوی راغلل او والي ته یې په زغرده وویل چې په دغه ولسوالۍ کې د ملکي خلکو کورونو ته اورونه اچول شوي دي او هغلته د هغوی ژوند ډېر ستونزمن شوی دی. تېره ورځ که څه هم د بی پیلوټ الوتکې بریف کې لسګونه وسلوال وژل شوي دي، خو دغلته د ولسي خلکو تقریبا لسګونه کورونه د هغه ساحې نه راکډه شوي دي او په خوندي ساحو کې اړولي او یا د جلال آباد ښار ته راغلي دي چې اوس هم ژوند په خورا ترینګلو حالاتو کې په سختو حالاتو کې تېرېږي. د ننګرهار والي نن یوې خبرې غونډې ته وویله چې که څه هم د داعش او وسلوالو طالبانو جګړې د حکومت دپاره ګټورې دي، خو ولسي خلکو والي ته وویله چې د ولسي د عامو خلکو ژوند ته دې پام وکړي او یوازې حکومت چې دغلته غلی نه کېږي، عملیات دې وکړي. بلې، همدا ډېره مهمه مسله ده. زما بله پوښتنه په همدې اړه وه، په خپله د مرکز څخه د کابل څخه دوی ته څه ډول معلومات ورکړ شوي دي په دې اړه؟ ځکه د خلکو د عامو خلکو غوښتنه ده چې باید ملکي وګړو خوندي ساتنې ته هم باید پام واړول شي. دا په داسې حال کې ده چې بیا امنیتي چارواکي دا بریدونه د بی پیلوټه هوایي الوتکو دا حملې ډېرې مهمې او ګټورې بولي. تاسو څه وایئ صاحب؟ مننه. ما د چین ولسوالۍ د امنیت قومندان سره تېر ماښام خبرې وکړې. هغه وویل چې هغه ساحه کې چې جګړه روانه ده هغلته امنیتي ځواکونه نه شي ورتللی. ځینې ولسي خلک د مرد جنګیالیو سره یوځای شوي دي او د داعش په خلاف جګړه کوي. ځینې خلک دا وایي چې دا د داعش جنګیالي ځکه د ولسي خلکو نه زور اخلي او د دې دپاره د ولسي خلکو کورونو ته ور اچوي او یا یې وژنه پیل کړې ده. بله، ډېره زیاته مننه کوو. تاسو نه کور مو ودان، په خپلو چارو کې بریالي اوسئ او خدای مو وساته.